شیرزاد د ننګرهار یو له هغو ولسوالیو ده چې کلونه پکې د وسلوالو ډلو حاکمیت موجود و. دلته ګڼې سیمې د وسلوالو طالبانو سره وي او وخت ناوخت یې له افغان ځواکونو سره جګړې کولې. د شیرزاد ولسوالۍ لاره هم کلونه د نظامي او ملکي مامورینو پر مخ تړلې وه، چې ډیر وخت پس افغان ځواکونو د ګډو عملیاتو پر مټ د حصارک او همدارنګه د شیرزاد ولسوالۍ لار خلاصه کړه. په شیرزاد ولسوالۍ کې مو د ولسي خلکو له ستونزو خبروو. د دوی ستونزې څه، غوښتنې څه دي، او د ستونزو په برخه کې مسؤولین څه کوي؟ سلام، وخت مو په خیر. زه لطیف احساس یم او تاسو د ټولنې خپرونې لیدونکي یاستئ. هیله ده چې د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. د ننګرهار له شیرزاد ولسوالۍ ډیر کله جګړو د خبرونو سرټکي جوړول. نږدې یوولس کاله وروسته په دې ولسوالۍ کې افغان ځواکونو بریالي عملیات وکړل او ډیرې سیمې له وسلوالو ډلو پاکې کړې. امنیتي مسؤلین وایي بیا به د دې ولسوالۍ دا سیمې د وسلوالو ډلو لاسته ورنشي او دلته د دایمي امن لپاره پوستې او بیزونه جوړوي. د پوځ سرتیرو راسره په خبرو کې د جګړو کیسې کړې او وایي ضابط ظاهر کلا چې د وسلوالو ډلو مرکز و تر سختو جګړو وروسته یې نیولی دی. تقریبا د 15 میاشتو وشو چې په موږ په دې کلامه عملیات شروع کړو او بل اخره د اخیری عملیات کې موږ کامیاب شو. دا کلامه څومره مقاومت سره دلته مخ شوی؟ دلته طالبان کوم داسې مقاومت نه دی کړی، خو مینو د خطر د وجې د عملیات دومره وزن لري. تلفات خو نه لرل؟ نه، تلفات اشخاص تلفات نه لري. وسلوالو تلفات درلودل؟ وسلوالو تلفات لري، خو معلوم ماده پ نه معلوم څومره. څومره مینونه د دې قلا په شاوخوا کې خونڅه شوي دي؟ تقریبا په دې کلا خو شو کې به د 200 مینو پر خونڅه شوي. له وسلوالو ډلو اوس په دې ولسوالۍ کې ډیرې سیمې پاکې شوې دي چې ګڼې برخې پاسونوال ساتي. دوی وایي د وسلوالو ډلو سره د مبارزې په برخه کې باید ښه تجهیز شي. دلته خو روجانه دا د طالبانو ډېرې سخت مرکز و، دغه چې اوس انګر و دا چې دی ډېرې ګرمه جګړه به دې ساحې نه کېدله. او اوس په الحال موږ د پاڅون په هغه کې دلته راغلي یو د ځان د دفاع دپاره، د ولس خدمت دپاره. دغه ځای کې موږ دغه غله چې راغلي وو دا ساحه موږ د دونه ونیوله صرف د ځان د دفاع دپاره، او خپل دغه ولس له د هغه دپاره خدمت کوو. او دغه خاطر دلته موږ راوتلي یو ټول. دا کلا په کوم نوم مشهوره ده؟ دا کلا د حاجي ضابط ظاهر کلا ده. دغه تقریبا داسې وه چې بس دغه یوه میاشت یوه نیمه میاشت کېږي. اوس هم دلته جنګ کېږي؟ هو، روزانه کېږي. پرون هم و، بیګام و. طالبان جګړه کوي؟ هو، طالبان جګړه کوي. ښه، غواړي چې بیرته دا مرکز ونیسي؟ هو، کوشش کوي خو نشي کولی انشاءالله. دلته تاسو پاڅون کړی؟ پاڅون هم کړی. هو، دلته جګړو څه ورانۍ کړي دي؟ یاره ورانۍ خو یې ډېرې کړې. اوس به تاته کومه ورانۍ بیان کړو، ځکه څوک چا ترې ښه خاطره تر اوسه نه ده کتلې. توتو بازار دا په شیرزاد ولسوالۍ کې هغه سیمه ده چې کلونه پکې د وسلوالو طالبانو ستر مرکزونه فعال وو، او دغلته د نشه یي توکو کاروبار آزاد کېده. اوس تر عملیاتو وروسته د دې بازار هغه هټۍ تړل شوي چې د خلکو په باور پکې د نشه یي توکو کاروبار کېده. دا توتو ساحه د سرې بازار دی. او وضعیت څنګه دی؟ وضعیت ماشاءالله اوس ښه دی، او بس ښه دی. پخوا دې بازار کې همدا طالبان و، حساب کتاب و، په دغه بازار کې ګرځېده به. اوس ماشاءالله امنیت راغلی او بس خلک ښه ډاډه ګرځي. وایي دې بازار کې به د نشه یي توکو کاروبار هم کېده؟ همداسې و؟ نه، دا خو ښه ښکاره کېده. څه به کېدل؟ چرس و، اپین و، دا به خرڅېده همدې بازار کې. ولسی مشران وایي خوښ دي چې سیمې کلونه وروسته امن شوي دي، او وایي جګړو او غربت څخه ځپلي او تور پورې کوي چې په نوم راغلې مرستې زورواکو خوړلې دي. موږ په جامو کې نه ځای، ځکه چې یو سړی په جیل کې وي. دغه ځای د موږ دپاره جیل. جیل کې سړی خوشحالېږي نه، مابس کې سړی خوشحالېږي نه، په یو کوټه کې چې یو سړی انسان ایسار کې هغه هیڅ وخت نه خوشحالېږي. خدا الحمدلله چې دغه حکومت راغی، دغه ساحه د موږ امنیت کې شوه،
منګه نو په جامو کې نه ځای. دا ساحه طالبانو لپاره څومره مهمه وه؟ دا ساحه د طالبانو ځکه چې د درې ولایتو دغه معدنونو د دې ټولو شیانو اکمالات د دې د اندېره کې 50 میلیونه روپۍ د میاشتې د دې دغه معدنونو عایدات. شیرزاد ولسوال هم منی چې په تیر کې د دې ولسوالۍ د ولسونو حقونه په مرکز جلال آباد کې زورواکو خوړلې دي. او داسې ستونزې هم شته دی چې له یو شمېر مالکانو نه خلک شکایت کوي، او دا واقعیت دی چې د شیرزادو د اوسیدونکو په نامه باندې چې کومې مرستې راځي دا په جلال آباد کې د نورو ولسوالیو خلک دي، بلکې د نورو ولایتونو خلک یې اخلي. هلته ځان شیرزاد معرفي کوي او هغه اداره ورته ورکوي. شمشاد سره په مرکه کې د ننګرهار والی بیا افغان ځواکونه د وسلوالو پر وړاندې بریالي یاد کړي دي. ضیاءالحق امرخیل وایي ځانګړي ځواکونه پیچلي عملیاتونه په دقیق ډول کوي او پلي ځواکونو ته د پرمختګ لار هواروي. امرخیل وایي بیا به هیڅکله هم وسلوالې ډلې بریالي نه شي چې شیرزاد نام نه کړي. موږ ټول قوتونه خوشبختانه د وطن سره مینه لري او په زغرده د دې وطن څخه دفاع کوي. وطن ورته د مور حیثیت لري، د ناموس حیثیت لري. که هغه زموږ اردو ده، که هغه زموږ پولیس ده، که هغه زموږ خاص قطاعت دي، که هغه زموږ ملي امنیت اداره ده، او هغه که زموږ هغه سپیشلي ځوانان دي چې د خیزش یا د پاڅون کوونکو په صفونو کې کار کوي. زموږ شپېني عملیات ډېر دقیق وي او د دقت تر څنګ کافي لاسته راوړاینې لري، او د ولسونو او همدارنګه په ټوله کې هلته یو احترام مانې دا مخته ځي. زه دوه ورځې مخکې یو بېلګه وړاندې کوم. زموږ په یو د ښار په سیمه کې، شیخ مصري په سیمه کې یو عملیات و. تاسو باور وکړئ هغه عملیات د 10 دقیقو خو 2 ساعته دوام یې وکړ. دوام یې په دې وکړ چې موږ اعظمي کوشش دا و چې ملکیانو ته تلفات وانه وړي. جګړو د شیرزاد ولسوالۍ ولسی خلک سخت ځورولي او آن له پرمختګونو یې شاته پرېښي. ولسی خلک وایي تر اوسه ورسره د ستونزو د حل په برخه کې کار نه دی شوی او د چارواکو په خبرو هم ډیر باور نه لري. او دا کوم وخت انقلاب شوی دی او زموږ ولس در په در ورځ ده، ښه ساعت چا نه دی لیدلی. ډز او ډز خلک بېګناه مړه شو، تباه شو، ورک شو، او هیڅ حکومت د دې ولس سره کومک نه دی کړی. بالکل څه مشکلات لري؟ مشکلات دا ده چې زموږ دا کلینیکونه برحاله شي، ښه صحیح مجهز شي، مکتبونه برحاله شي زموږ، او دا نور سرکونه برحاله شي، خلک ټول په خپل کار روزګار شي. سرکونه زموږ بیخي خراب دي. دلته خلک ډېر څه کاروبار کوي. کاروبار خو بالحال خو ټول دکانان دي، خو ډېر زموږ لپاره مهم دي او د حکومت لپاره مهم دي. هغه د موږ مکتبونه دي، د موږ کلینیک دی، ځکه دغه د موږ د تورې ساحې نفوس تقریبا 10 زرو نه ماوختي. 10 زرو نه ماوختي. موږ ته چې کومه دوا رسي د 80 کسانو په نامه رسي، خو پرون موږ توضیح کړې ده 600 کسان. یعنی هغه دوا چې یو مریض ته رسیږي چې یو پاکټ کېږي، نو هغه موږ په 100 کسانو توضیح کوو، 100 کسانو ته ورکو. دا د موږ غټ مشکل دی، ځکه چې صحت دی په یو جامعه کې، په یو ولس کې دی، یو ماشوم صحت ښه نه وي، د یو مریض صحت ښه نه وي، هغه کار هم نه شي. ټولګاټې پروژې تر اوسه دا تقریبا 15-16 کاله د طالبانو پاچوي. طالبانو حکومت و موږ ته هیڅ شی هم نه دی شوي، هیڅ شی هم نه دی شوي. دغه اوبه د موږ د تو د ولس چې وي دا هم پرچاو شوی وی په موږ باندې. ولسونه څه مشکل لري، کورونه ویران دي او کلینیک هغسې دی، تر اوسه خو هیڅ شی هم نه وو. او اوس یې دې نه ایسته حکومت له موږ دا هیله کوو چې د وطن سره مرسته وکړي او کومک وکړي، وطن جوړ شي، په وطن موږ خوښي چې جوړ شي. د شیرزادو په ولسوالۍ کې چې څومره جګړه تېره شوې، 10 کلنه یا 19 کلنه جګړه تېره شوې، دلته هیڅ نوه کار نه دی شوی. دلته چې څومره ستونزې دي، لکه مخکې هم یادونه وشوله چې د سړک نه موجودیت، د ماری په برخه کې، د صحت په برخه کې،
دلته هغه څه مخکې هم راغلي وو، خو بیرته د دې دلته برته یو څه بیرته تله. دلته تر اوسه پورې دولت باندې هیڅوک دا اعتبار نه لري، دا اوس هم پروت دی پیل حال. خود موږ دا ورباندې مطمئن نه یو چې دا دولت باندې داسې موږ ته خدمت وکړي لکه مخکې چې کړی او د دې نه مخکې شوی خو نه دی، خو بیا هم موږ په دې اعتبار یو چې دا باندې د موږ سره پاتې شي او د موږ له به امنیت راولي. دا ډېره د افسوس خبره ده، ځکه دا خلک ډېر دي تمدن نه وروسته پاتې دي، کار ورته نه دی شوی، بدپاره برخه کې لا ډېر کار له ضرورت لري، بد کار ورته وشي. مننه. اوس چې امن راغلی څومره خوشحاله؟ ولا خلک خو خوشحاله دي، ځکه چې خدای دې امن راولي، سوله دې راشي، قراری دې راشي، نو معلوم به شي دا خو لا سر شي بي دي چې وروسته څه کیږي. قومي مشر محمد عظیم را سره په خبرو کې د جګړو په ورانه یو غږېدلې او سخت ګیلمن دی. د شیرزاد ولس کې خو ستونزې زخته ډېرې دي. دا څو کاله وشوه چې لس کاله او شل کاله دېرش کاله په یو قوم باندې په یو منطقه کې انقلاب تیر شي، نو هغې کې به څه آبادي راشي؟ د یو شي نم آبادي نشته دی. موږ سړکونه ښه تاسو په خپله باندې لیدلي دي، په راغلي به وایي چې بالکل شار دي. د موږ حوضونه ټول نشته دی، شار دي، بندونه هم شار دي، استنایي دیوالونه نشته دی، مکتبونه هم شار دي. داسې مکتبونه د موږ شته دی چې هغوی اوس هم په باران کې درس نشي ویلی او شنه اسمان لاندې ناست دي، هیڅ هم نشته دی. مریضانو ته تاسو خپله معلومات شته دی چې د موږ مریضان چې ښار پورې ځي یا په لار کې سا ورکړي او یا صحتامې ته رسېدلی وي یا نه وي رسېدلی. په دې سیمو کې لا هم د جګړو او وسلوالو ډلو اغېز شته، نو ځکه خو ځایي خلک د وسلوالو له ډار آن د زړه خبرې هم سمې نشي کولی. خو بالکل د دې حکومت سره موږ څه همکاري په تش لاس همکاري نه کیږي. موږ خو رایت یو، موږ پراته یو په خپلو سیمو خپلو کورونو کې، هغه څه هم چې وسه کېږي هغه د حکومت سره ورغلي خلک ورسره شته دی. څوک چې دي وسله اخیستي یا ورسره یې ملګري هغه ورسره، نو خوار او غریب او سپین ږیری ماشوم هغه به د حکومت سره څه باید حکومت د موږ سره کومک وکړي. ولسوال هم مني چې دلته ولسونه له زیاتو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. استاد شیرحسن کمالزی وایي دې ولسوالۍ کې ولس ته کار له صفر پیل کړی دی. تقریبا چې ولس کاله دلته د حکومت هیڅ څرک نه و لیدل شوی، او که مخکېنی ولسوال سیبان راغلی وم او یې راغلی و او شپږ میاشتې به دلته اوسېدل، شپږ میاشتې وروسته به بیا پرواز کېدلو، شپږ میاشتې وروسته به بیا بیرته دوی کورونو ته ستنېدله. نو اوس هر څه دلته چې راغلي دي جناب احساس صاحب موږ له صفر نه شروع کړې ده، او تاسو اوس ګڼه ګوڼه د خلکو په خپلو سترګو ولیدله. دلته ولسونه اوس رامات شوي دي، اگر چې ستونزې ډېرې دي، که د معرب برخه ده موږ له صفر نه شروع به کوو، مکاتب و احاطې نه لري. د ولس استازي بیا ولایتي چارواکي د شیرزاد ولسوالۍ د ولسونو د ستونزو په حل کې پوره بې غوره بولي. تقریبا 15 کاله وشول چې دغه مناطقو ته د حکومت لخوا باندې هیڅ پاملرنه نه شوي. په شیرزاد ولسوالۍ کې تیږه په تیږه نه ده کېښودل شوې. تاسو وګورئ د شیرزادو سړکونه چې د مهمو ولسوالیو تعمیرونه دي، چې هغه د ولسوالۍ سارک شیرزاد دی او هغه سارک دی، دا اوس هم د عمومي سړکونه خام دي او د موټرو د تګ راتګ نه دي. دا چې دلته موږ ډېر زیات نیمګړتیاوې لرو، ولسونه هم داسې فکر او داسې باور نه کوي چې موږ د افغانستان حکومت د ننګرهار د ادارې یا د ننګرهار د ولایت استوګن یو. دا په دې معنی چې هلته روغتیا برخه کې موږ ډېر زیات ستونزې او مشکلات لرو، هیڅ قسمه موږ صحي برخه کې پاملرنه نه شوې. که تاسو معرف برخې ته وګورئ، معرف وګورئ، معرف کې هم دغسې ډېرې ستونزې موږ لرو. مکاتبې نه شتون، د مسلکي استادان نه لرو، او داسې ډېر نور هم انکشافي کارونو کې تاسو وګورئ چې موږ تر اوسه پورې یو بند یا یو پلچک یا یو مکتب یا یو صحي مرکز نه جوړ شوی. د
د ولسی جرګې غړي بیا وایي د شیرزاد ولسونو ته کمې پاملرنې د ولس او حکومت ترمنځ واټن ډېر کړی دی او ځایي چارواکي ګرم ګڼي چې د امکاناتو سره سره د خلکو غږ سم نه دی اورېدلی. شیرزاد ولسوالۍ واقعا په دې شل کالونو کې ډېر زیات ضرر لیدلی دی. ننګرهار کې په ګوتو په شمېر باندې یو څو ولسوالۍ دي چې ټولنه زیات ضرر لیدلی، چې هغې کې مثال کوټ بټي کوټ شو، په چپلیار، په چیراګام، شیرزاد، خوګیانو، حصارک، دغه ولسوالۍ دي چې کله په یو وخت کې یا په بل وخت کې یا د داعش په حاکم وو یا په کې طالب حاکم وو. نو دغې د ولسونو که رښتیا خبرې د حکومت فعالیتونه تر اوسه پورې په خپلو سترګو نه دي لیدلي او ظلمونه یې په ځان باندې تیر کړي دي. اوس وخت کې د شیرزادو چې کوم نیوکې په حکومت باندې دي 100% په ځای دي. پخوا به دې ولسوالۍ ته ولسي خلک د وسله والو له ډار نه راتلل، خو اوس چې ولسي خلک د خپلو ستونزو د حل په تړاو ولسوالۍ ته راځي وایي د نورو برخو سربیره د پیژندپاڼو ترلاسه کولو برخو کې له ډېرو ستونزو سره مخ دي او آن ترې غیر قانوني پیسې اخیستل کیږي. موږ دلته درېیم ورځ ده چې راغلي یو، دوه ورځې مدیر صاحب رسې د تذکرو والا راشي د چا چې واسطې دی موږ هغه وکړي، نورې موږ پاتې دي اوس نن هم پاتې ده، دا ټول دي د ټولو پاتې ده. او موږ خو دی موږ نه مکتبو کې غواړي چې نه یي، دا غټ مشکل دی. او په تذکره لس روپۍ راځي، دلته موږ نه دوه درې سوه لګېږي او موږ او یوه روپۍ نه لرو چې چمتلې ته کرې باندې لاړ شو. او داسې بس داسې دا دولت دی که څه شی دی. دا پنځلس شپې کېږي زه رخېږم تذکرو په باره کې چې موږ ایوانان په درس کې نه داخلیږي او بس کله یې مدیر شته او کله یې نشته، بیا چې موږ کله د غاښو اپیرا خریزار باندې واپس کړل بیا چې دا ټاپانه لري لس روپۍ کاغذ په پنځوس افغانۍ باندې خرڅوي او بس بیا د واسطو والا مخکې کړي وي او یې نن هغو کار خلاصوي او د موږ شاله دی او دغلته او تپنډي او تنوینې او دغه د ویرو بار د جوړ کړی دی. شیرزادو کې د پیژندپاڼو په برخه کې د ولس د نیوکو په تړاو د ننګرهار والی مشخص ځواب را نه کړ. ضیاءالحق مرخیل وایي د ولس له ستونزو خبر دی او د حل په تړاو یې کار کوي. ټول تمرکز په حکومتداری باندې، چې څنګه ولسوالۍ کې حکومتداری جوړه سي، څنګه ولسوالۍ کې بیرته څارندوالي، قضا او همدارنګه نور خدماتي بحث ده هغه فعال سي، د ولس په چوپړ کې وي، او درېیمه مرحله کې مو هغه د بسازۍ بحث ده. اما خوشبختانه سره له دې نه چې موږ نوي هلته تصفوي عملیات وکړ، فعلا موږ شیرزادو ته هغه سرک موقتا یا فعلا موږ کوشش داده چې هغه ورکاری وکړو، هلته د استملاک بحث جریان لري. کوم د جلال آباد او د کابل دویم سرک ده، هغه به انشاءالله په څلورو لاټونو باندې تقسیمیږي، شل شل کیلومتره کله چې استملاک بحث تکمیل سي اعلان ته به ځي او د هغې نه وروسته به له خیره سره شل شل کیلومتره قرارداد ته ورکول کیږي. مرکز دا کار کوي، فایدامي وزارت دا کار کوي، اسیایي بانک په دې برخه کې موږ سره مرسته کوي، همدارنګه زموږ د کلینیکونو او د مکاتبو بحث ده. په ټول قوت باندې سکلني کال کې هر هغه امکانات چې موږ په څوارلسم مالي کال کې لرو انشاءالله موږ به په ټول اعظمي کوشش دا وي چې ولسونو ته هلته خدمات وړاندې کړو او همدارنګه معارف باندې تمرکز وکړو، په صحت باندې تمرکز وکړو، په زراعت باندې تمرکز وکړو. زه د حصارک او شیرزادو د ولسونو ستونزو نه خبر یم، متاسفانه ډېرې ستونزې لري. دلته ولسی خلک وایي تل ورسره د چارواکو له لورې د ژمنو په عملي کولو کې چل شوی او ډیر کله یې په نوم راغلې مرستې هم یو شمېر فاسدو کسانو خوړلي. خو د ننګرهار والی وایي په ټوله کې فساد سره د مبارزې په برخه کې جدي دی او چاته اجازه نه ورکوي چې څوک د ولس حق وخوري. خوشبختانه د هغې ورځې نه چې راغلم اعلان می کړه تاسو ټولو ژورنالیستانو ته او همدارنګه مدنیانو ته او هر ننګرهاري نه می غوښتنه کړې، هر عالم نه می غوښتنه کړې، هر ځوان نه می غوښتنه کړې چې په هر برخه کې فساد ګوري خاموشي مه اختیاروي.
دا زموږ تعهد ده. په همدې علت باندې موږ یو بنیادي بدلون په دې اداره کې راوست. ولسوالان 15 لرې سو، څه نور به په همدې وخت کې راځي. د 12 نه زیات رئیسان چې زه راغلی یم په ننګرهار کې بدلون بدل شوي دي، او ښاروال مو نوی راغی. د ولسوالیو په سطحه باندې نور بدلونونه راغلل، او همدارنګه په امنیتي برخه کې ځینې بدلونونه راغلل. زموږ تعهد دا ده چې اراده مو دا ده چې په هر هغه ځای کې فساد ګورو، په مقابل کې خاموشه نه پاتې کیږو، اجرات کوو، او همدارنګه ولسونو سره شریک کوو. خو په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی نبی الله باز ننګرهار کې فساد سره د مبارزې په برخه کې د چارواکو له کړنو راضي نه دی. نه، زه اوس پورې داسې کوم تغییر نه ګورم چې زموږ ولس ورته قانع شي. ګورئ، موږ خو د ولس نماینده استو. تاسو یقین وکړئ پوه شو چې څومره خلک زموږ ته راغلي دي، هغوی په شکایت سره راغلي دي. اوس پورې ماته چا تعریف نه دی کړی چې یاره ولا د والي صاحب ډېر ښه سړی دی، پوه شو زموږ دا مشکل و، دا مشکل یې موږ ته همدغسې حل کړه. یا فلانی رئیس صاحب ته ورغلي و، پوه شو موږ سره ډېر خبر خو دی وکړو، پوه شو زموږ مشکل یې حل کړی. تاسو یقین وکړئ زه دوه کاله زما د وکالت وشو، خو تر اوسه پورې ماته داسې یو کس هم نه دی راغلی چې د حکومتي چارواکو چا دفاع کړي یا صفت یې راته کړي. همیشه د شکایت سره راغلي دي چې یاره موږ سره نه ګوري، موږ سره ملاقات نه کوي، زموږ ستونزو ته غوږ نه ایږدي، زموږ مشکل نه حلوي، یا موږ نه غیر قانوني غوښتنې کوي، یا پیسې غواړي. دغسې ستونزو سره زه مخامخ یم، او چې دا زموږ ولس هم ورسره مخامخ دی. ټوله کې د ننګرهار شیرزاد ولسوالۍ ځایي خلکو ته جګړو د سر او مال زیانونه رسولي، او غوښتنه کوي چې نور دې ورته کار وشي. دوی وایي په هره برخه کې د خپل شته نظام کلک ملاتړ کوي، خو ټینګار یې پر دې و چې د ژمنو عملي کولو کې د ورسره نور چل نه کیږي. په شیرزاد ولسوالۍ کې مو د ولسي خلکو ستونزې ولیدې. دوی سخت خپه و چې ګنې مرکزی حکومت او ولایتي ادارې له پامه غورځولې دي. د خبرونې له پایل تر دې دمه د چارواکو نظرونه هم ولیدل چې په بیلابیلو برخو کې ژمنې درلودې. د ټولنې خبرونه مو همدومره وه. تر بیا د خدای په امان. له لیدلو مو مننه.